السلام علیکم مینوال سنگ خی تاسو امید لرم تاسو ټول ټیک ټاک ان فټ پر لښ پښ ای ون وای مینوال سنگ چې تاسو ته موږ ویلو چې زموږ جمعات ته او په غوښه باندې کار چالو کوو نو بالکل زموږ په جمعات باندې کار چالو شو تاسو کته شي دا ټیم چې کوم دی نو موږ په خپل جمعات باندې کار چالو کوو او دا چې دی نو زموږ ډیر ورونه چې کوم دی دا غي په دغه د برکت ډیر مننه خوشاله اوسې زموږ ډیر ورونه سره مرسته کړې ده او څنګه چې موږ ویلو دا صدقه جاریه ده او بل داسې ښایسته ورځې شپې چې کومې زبرګې یادېږي نو ډېره مننه خوشحاله اوسئ تاسو که وګورئ په جومات کې د فرشونو کار هم چالو کېږي لګیا دی او ډېره زیاته مننه زه نن ډېره زیاته خوشحاله یم او الله دې زموږ ټول ورونو سره خو کړي او الله دې د هغې د صدقې چې کومې هغې ورکړلې قبولې او منظورې کړي او ورځ تر قیامته پورې به د دوی ثوابونه هغې ته رسي ځکه په دې کې به ماشومان مدرسې دپاره سبقونه وایي د هغه به کوي نو ډېره مننه خوشحاله اوسئ او چې کومو کومو د ورونو موږ سره مرسته کړې ده او چې چا نن ده کړې نو د هغې دې هم ډېره مننه خوشحاله اوسئ السلام علیکم مینوال سنگ خی تاسو امید لرم تاسو ټول ټیک ټاک ان فټ پر لښ پښ ای ون وای مینوال سنگ چې تاسو ته موږ ویلو چې زموږ جمعات ته او په غوښه باندې کار چالو کوو نو بالکل زموږ په جمعات باندې کار چالو شو تاسو کته شي دا ټیم چې کوم دی نو موږ په خپل جمعات باندې کار چالو کوو او دا چې دی نو زموږ ډیر ورونه چې کوم دی دا غي په دغه د برکت ډیره مننه خوشحاله اوسئ زموږ ډیر ورونه سره مرسته کړې ده او څنګه چې موږ ویلو دا صدقه جاریه ده او بل داسې ښایسته ورځې شپې چې کومې زبرګې یادېږي نو ډېره مننه خوشحاله اوسئ تاسو که وګورئ په جومات کې د فرشونو کار هم چالو کېږي لګیا دی او ډېره زیاته مننه زه نن ډېره زیاته خوشحاله یم او الله دې زموږ ټول ورونو سره خو کړي او الله دې د هغې د صدقې چې کومې هغې ورکړلې قبولې او منظورې کړي او ورځ تر قیامته پورې به د دوی ثوابونه هغې ته رسي ځکه په دې کې به ماشومان مدرسې دپاره سبقونه وایي. شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما خوږو ورونو مشرانو کشرانو دې ټیم کې موږ په دې جمعات کې لګی په جمعات باندې بره کار چالو دی دا د سبیلونه او دس چاردام ځایونه دي او دې باندې چت واچو اوس تقریبا یو دوه ورځې وړاندې او اوس پرې بره څه دغه کار کوو بنیره منیره ګاډرو سرونه بندو او ټکه پکه کار دی پکې لاندې بس بھائی چې چا څه وس کېږي زموږ دغه اتیل دی چې بھائی دوی کې امداد دې وکړی شي او دا سبقه جاریه ده دا د ټولو مال لپاره آخرت ګټه ده. السلام علیکم مینوالو سنگ خی تاسو امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک یی مینوالو ما چې تاسو سره څونه خبرې شوې دغه شوې دي هغه کې هېڅ دروغ هېڅ دغه نشته دی که څوک خپله تسلي کول غواړي نو راشي تسلي وکړي او بله خبره مینوالو زمونږ ډېر ورونه چې کوم دی نو مونږ ته ټیلیفونو کې موبایل باندې یا کالو کې مونږ ته وایي چې یاره تاسو مونږ ته خپل لوکیشن خپل ځای خپل شناختی کارت نمبر هر سره ولېږئ نو موږ هغې ته زما کوم ورور چې دی هغه دی ته زموږ ټول هر څه ولا سینډ کړي زموږ شناختی کارت نمبر زموږ اکاونټ نمبر هغې باوجود دی مونږ سره لکه لوبې کوي نو زه تاسو ته وایم چې خیر دی نو په دې باره کې مونږ مه تنګوئ ځکه چې دا جومات دی د الله کور دی تاسو مونږ سره نه د الله سره لوبې کوئ لګیا یې چې څوک نه کوي دا خو د زور کار نه دی چې د چا بس نه رسیږي او نه شي کولی نو برای مهرباني مونږ مه تنګوئ داسې ځکه چې دا ګناه ده تاسو د الله نوم سره لوبې کوئ لګیا یې مونږ نه هر یو شی مونږ سینډ کړو مونږ چې د هغو کړو اکاونټ نمبر سینډ کړو شناختی کارت نمبر سینډ کړو بیا تاسو نه دغه کوئ نو ګوره دا ګناه ده د الله نوم سره لوبې مه کوئ نه شی کولی ستاسو وس نه رسیږي بس هېڅ خبره نشته دی الله چاته وس ورکړي هغې به وسو کړي زموږ ډېر ورونو مونږ سره مرسته کړې ده او الله دې قبول او منظور کړي دا جومات چې کوم دی نو د دې دپاره تاسو مونږ سره مرسته وکړي بلکې تاسو ډېر مونږ سره مرسته کړې ده ډېره مننه خوشحاله اوسئ. تاسو ما مخکې ویډیو کړې وه ما تاسو ته دا درخواست کړو چې ما سره مرسته وکړي مونږ څه یو که هغه مونږ یو که تاسو یې مونږ د چا د خپو خاورې هم نه یو ارمانی ده ارمانی به پاتې یې مینوالو که مونږ سونم په دې دنیا زموږ زر کاله ژوند شي مرګ شته مرګ شته مرګ شته د مرګ نه خلاصې نشته زما خوږو مینوالو زما ډېرو ورونو د دې شکیبې په وینا باندې زموږ د جومات سره مرسته کړې ده زه به انشاءالله په خپله